افریدو ته دی ډلې وی چی هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی اے هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی زما ستر گنی ټیټیږي ز پختون یم افریدایم افریدو ته دی ډلې وی چی هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی اے هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی زما ستر گنی ټیټیږي ز پختون یم افریدایم افریدو ته دی ډلې وی چی هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی اے هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی زما ستر گنی ټیټیږي ز پختون یم افریدایم افریدو ته دی ډلې وی چی هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی اے هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی زما ستر گنی ټیټیږي ز پختون یم افریدایم افریدو ته دی ډلې وی چی هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی اے هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی زما ستر گنی ټیټیږي ز پختون یم افریدایم افریدو ته دی ډلې وی چی هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی اے هغه نور دی چی پټی ټوستر ګور دی زما ستر گنی ټیټیږي ز پختون یم افریدایم